रमाई इज्जतमंदो हाजरीनो, मादा अल्लाह दे किताब द सूरतुल मुल्क तबारक अल्लज़ी व आयाति करीमा स्ता सुनवान दे तिलावत को और यो हदीस द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लमा द अहादीस मुबारक होना द आयाति करीमे माना दादा रब العالمین फरमाई मां मर्ग और जवन पैदा करे او موږ او تاسو ګورو چې څوک دی دنیا ترازی نو څوک دی دنیا نو رخصتی همیشه تاسو اعلان اوري قبر کنه جنازه کوي خلق روان دي او موږ او تاسو ګورو چې پیدا کیږي اخر د دې خلقو د پیدا کېدو د دې تلو څه مقصد دی س دنیا ترازی س دنیا نہ روان دی اللہ و امادا مرگ و جون پیدا کرے دید پار دے چز امتحان اخلم چے پتاسو کی کمی او سڑے بڑے ار خائستہ عمل کئی او خائستہ عمل حق عمل توئی چیاغپ طریقی د جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خائستہ عمل حغوی چی داغین مخ کی خل عقیدوی دی ایمان و دی توحید زکر دا مسائل الحمدللہ تاسو دو علماء کرام اناو رئی چی دا عقیدی دا خرابی و دا نقصان سرا حس یو عمل دا اللہ پا حضور کی قبول و منظور رئی رنبنے اصلاح دا او درستول دی دخبل عقیدی دا اللہ پزات عالیہ بانے چی اللہ خالق دے مالک دے دا اللہ پلاس کی عزت دے ذلت دے مرگ دے جون دے نفع دا نقصان دے او سمرچی دیمان او دے توحید قائد دی حق اقائد خفلول دیمان او دا عقیدی نفس چی او سڑے عمل کئی او حغا عمل وی پا طریقی دا سنتو دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نحاغ عمل تا اللہ وی احسن عمل دیتا خیستا عمل وی چکل دا سنت طریقی مطابق رے دا سنت طریقی مطابق چکل یو عمل لے نحاغ عمل توئی قرآن پاک احسن عمل آجودا خبر ہوا چو علماء کرام لکلیو کلب یو عمل د سنت طریقی مطابق موی بالکل درست ہے خدا سش لازم و شرط ندے چی قبول لیش کوئی گئی پا خبر ہوا عمل لپارا قیدم درست پکار دا د سنت طریقی مطابقم پکار دے خو یو عمل که ده صحیح عقیدی او ده صحیح سنت طریقی مطابق اومشی نو داس ضروری نده چه قبول لیشی ده قبولیت ده پارا بورت جدا جڑاکے وی گئی پہم روان ده قبولیت ده پارا بجدا اللہ تجاڑے او دا ده قرآن ده اللہ عظیم او عجیب شان والے کتاب ده ده ترتیب خیز دا ترتیب ہے انبیاء علیہ السلام اعمال داغے پا صحت او داغے پا احسنیت او داغے پا حسن او خائستوالی کی دچا شک کی دیش داغ عمل پا افضلوالی او بہتروالی کی خوب شک آغا سوک کئی شک باغا سوک کئی چی داغ پا ایمان کی شک ہوئی لیکن داغے باوجودم داغی باوجودم دا اعمال و نفس انبیاء علیہ السلام اللہ تجڑے لی عمل بم دا سنت طریقی مطابق وی او داغی دا قبولیت دا پار جدہ جڑا بی دین بلوی عمل سی کتاسو سوچو فکر کوئی
چه ابراهيم عليه الصلاه والسلام او اسماعيل عليه الصلاه والسلام دا الله دا حکم مطابق بیت الله شریف جوړ کو. اوس د جماعت په جوړولو کې او بیا د جماعتونو جماعت د تمام مساجد او مرکز مسجد حرام جوړ کړي دا الله دا حکم مطابق ہی جوڑ کرے. عملم دا اللہ دا حکم مطابق دے پخائست طریقے دے خود قبولیت دا پار دوارا اللہ تجاڑی. قرآن پاک ذکر کرے کنا اللہ وی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا انك انت السميع العليم. او الله وای کله چرا پور تکول ابراهیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام بنیادونه د بیت الله شریف نو جوړی جماعت د الله د حکم مطابق. لیکن سوال کئ ربنا تقبل منا اے زمونگا رب دا کوشش و محنت زمونگا قبول و منظور کے انکا انت السمیع العلیم بے شکت دا ارچا فریادو ناورے نو زمونگم اورے دا ارچا پا عالبان عالم و خبردارے نو زمونگ دا حال و دنیتنم خبرے نو عمل بم خیستی قبولیت دا پارا با اللہ تجاڑے دا دی ایمان او دا تقوی او دا اخلاص یو اعلی مرتبہ دا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ بوی زما دی دا اللہ پزات عالی قسم وی چه دا سے خلق منکتلی دا سے خلق مکتلی چه اغای دخپلو گناهونو دا عذاب نا چه سمر یریدل دا دین سیوا دخپلو نیکو دا عدم قبولیت نیریدل بے گئی پا خبر بانے دا وجودا حال دا ایمان و دا تقوی بے مادا سے خلق لی دلی حسن بصری رحم اللہ وی ورا عام نن من دخپلو گناہ دا سزانم نیریدل گناهونا کو نہ دنیا کے دا اللہ دا عذاب نیریگو نہ پا قبر والا صفی کرشتا نہ دا آخرت صفی کرشتا. نن خو حال زمونگ دا جوڑ دے چی دا خپل گناہونو دا انجام نہ نیریگو وی مادا سے خلق قتلے چی تاسو دا خپل گناہ دا سزاو دا انجام او دا عذاب نہ دور نیریگئی سورا چی دا خپل نیکو آمالو دا انجام نیریگر بگی پھمرا ماو تاسر د خپل ظلم د غیبت د چغلی د زیاتی بل ته د ضرر رسول دور درد نشتا سمره چې غی سره د موز د روجی د جهاد د نیکو اعمال د نه قبل دو فکر. قران پاک دا غی او فکر ذکر کړي کنا سوره مومنون کې الله وای والذین یوتون ما تاو وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. اللہ وی زما خصوصی بندگان حغا خلق دے چدئی کڑی دی حغا چدئی کئی ادا کڑی دی حغا چدئی ادا کئی منزو ناروجی زکاة جہاد فی سبیل اللہ تلاوت ذکر اسکار لیکن سرد نیکو اعمالنا وقلوبهم وجلتن زرنے پیر دی زرنے پیر دی انہم الی ربهم راجعون چی دی وقت پل رب تا واپس کی نو چی غموز روجا و زکاة و جہاد و قبولی و کنام داخل زمنان یو مسئلہ رالا چی احسن عمل اغیط وی چی آغوی پا طریقہ دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و کلب عمل دی ایمان سرا داشی دا سنت طریقی مطابق با داشی خوگر قبولیت دا پاروی جدا جڑاوی دا قبولیت دا پاروی سوی جدا جڑاوی چی کل عملم دا سنت طریقی مطابق دے وغی پس دای او درد او فکر مزر کراغے چی قبول بی قبول بنی ندا پا اخلاص کی یو نور لوی زیادت راولی.
نو مرگ او جون اللہ پیدا کرے دے دا پار دے چھ رب العالمین امتحان اخلی چھ منگو تاسو سکو او دا مسلمان او دا دی امت دا تباہی اسباب امداؤ چھ کل مرگ تی نہیر شی او مرگ خلق بد گڑی. ما چکم حدیث دا ابو داؤد شریف ستا سلوان دے تلاوت کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان قریب دا چه دا مسلمان نبدا سی جوڑ شی لکا پدرستخان او پیو پینڈ تیار ٹکالا او تیار روٹای او نوڑای چه پرتای یو بیو تو ایتی اوچا تکا بل کافر ببل تو ایتی اوچا تکا باسی بغیر چاپیر کافر ناس تی مسلمان نبدا سی جوڑ شوی لکا تیار روٹای او تیار روٹای یو لوی تو خورا بل بل لوی تو خورا. نو کل چی دا حدیث جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیانو لو نیو صحابی را پاسے لو دا درد او دا فکر پا حالت کی وی ومن قلت نحن یوم اذن یا رسول اللہ دا وقت بمون لگیو سو مسلمانان بلگی چی دن تیار نڑائی جوڑا شوی او یو کافر ویتیو خرا بل ویتیو خرا. نہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورت ہوئے تاسو بڈیر یئی خدا سے بئی لقد دریاب زگ و خس و خشاک خلق بڈیر وی برائے نام مسلمانان بڈیر وی دے اسلام دعوی کو ان کی بڈیر وی خوائی بدا سی وی لک خس و خشاک. نبیا صحابی عرض کو دا اللہ حبیب نن چد دشمن نن چد دشمن پزر کی اوروپ پروتے نن چد دشمن پزر کی اوروپ پروتے زکدا دا نبی علیہ السلام دا نبوت خصوصیات تھی پخوانو کتابونو انبیاء علیہ السلام و متنو تردی زیر ورکڑو چے نبی اخر الزمان برازی دا آغا خصوصیت دا دے چے کل دا دشمن ارادو کی نو دا دشمن او دائی پا منز کی با یومی آش منزلوی خود دشمن زڑب دا یر نڑکی بے پخبرو علماء لکلی روح المانی لکلی وی تحت سلیمانی دا مدینی منوری دا پاسا الوتو لکل آغوی تخ با ہوا الوزولو سلیمان علیہ السلام والا تخ دا مدینہ طیبہ دا پاسا ہوا دا سلیمان علیہ السلام تخوڑو سلیمان علیہ السلام خپل امت توئی چا غور سر پا تختونو ناس تو ویداد اخیری نبی اخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم مقام حجرت تے اور سر دا خبر مکد نور صفات و سراغ نبی چی یوم یاش منزل بد آغا دا دشمن پا منز کی پاتی وی اللہ بد دشمن زرون دا یر نڑک کری وی نو پا دا بنیاد بان صحابی ہوئے چی اے دا اللہ حبیب نن چی دا کافر پا زلکی دا مسلمان یو یر پرتا دا یر نبی علیہ السلام وَلَيَنْزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِكُمُ الْمُحَابَ دا یر ورطا زلکی چا چولی و کافر تا او دے اولیا چولی وا دا مومن دا ایمان او دا تقوی او دا تعلق مع اللہ دا وجنا دا با اللہ دا کافر دا زلن را بار کی آکم ایر چر دی کافر پا زرکی پرتا دا نو آغا ایر باتی اللہ را بار کی او دا آغا شجاعت او دا بہادری پزے وَلَيَقْزِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَحَنُ ویستاس پزنو کی با اللہ وحن راولی نو صحابیوی مل وحنو یا رسول اللہ وحن سشے دے وحن کمزوری توی لغوی معنی پہ اعتبار وحن سشے دے نبی علیہ السلام ورطو دا خبرو کی حب الدنیا و کراہیت الموت نو مسلمانانو پزنو کی بدوسی زنراش یو دا دنیا ناروا مینا و محبت دوی مرگ ببد گڑی او خاص کر شہادت فی سبیل اللہ کلچ امت ناجائز د دنیا مین الویو گنلا او د دنیا سر تعلق جوڑ شو رواو نارواو تنو گوری او د مرگ او د شہادت فی سبیل اللہ نیریگی نو دغا وقت با دا مسلمانانو دا زوالوی کافر با دغا وقت کی سر پورتا کئی
دی وجہ نچون کی مسلمان دی دنیا تے امتحان دا پار راغلے دے بدا دنیا دا خپل پاتے کی دو زین گڑے. بخاری شریف کے راغلی عمر ابن عبدالعزیز رحم اللہ یوزل خلق الوعظ و نصیت کولو ویکز جو اندے پاتے شمزبد علم دا سے بابون در لجوڑ کم او دا سے فصلون فصلون مسئلے بدل جدا کم لکا فقہاء کرام رحمہ اللہ کڑی چیو یو مسئلے پا بابونو پا فصلونو کی منگو تاسولا ذکر کڑے. او ایک مرگ تلوارو کا عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ وینو آو رئی خلقو ما انا علا صحبتکم بحریس زستاسو پا دے مرگرتیا و صحبت حرس نلر غانم جبس لارش بگئی پا مروا ما انا علا صحبتکم بحریس زستاسو پا صحبت او مرگرتیا و مجلس حرسناک نیم کا مرگ راغن راغلے وی کا جوندے پاتشم ندا سدا سید دین کارون برتوک. نن حاغ دور دے زمائی زت مندو چی نن منگ امت مسلمت دنیا یو لویشے گنلے او دا مرگ نیرہ خاص کرد شہادت فی سبیل اللہ نیرہ او ہر یوشی کے جہل راغلے. اعظم کے استاذ شیخ الحدیث ناغوی ما سر چی عوام ناسی وی او دس کئی کہنا او دس نویز چالا گورم نا وی دا او دس چل ورزی نا دا چاپی سکارشتا دے نا نن دا او دس چل زمگ نیر دا سابن مگلو تولی چل رازی غسرنگی غسل کول چی طریقہ دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا نرازی وی پہ خبروانے آغا شان او دس نرازی چی او دس آغا شان نشتا غسل طریقہ آغا شان نشتا نن پہ منزونو کی خون نشتا. او دا یو کس دا ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ تچاوی دیو لکا اسم دا باز خلق و نظریہ دارا وی را ظالم زان لنقصان رسشت او یو سڑے نور گناہون برعات رسومات و شرکیات کے ویزان تا نقصان رسائی دا مسئلہ دا شریعت نا خلاف و دا ہر سڑی دا گناہ سر پٹھول معاشری غرزی دا ہر یو ظالم دا ظلم اثر پا تمام معاشر غرزی تردی چی دا ظالم دا ظلم دا وجن باران بندی داغی دا وجن مارغان و میگی مارغان پجالو کی میگی پسوڑو کی ہلاکی گی و تباہ کی جی. دا ہر سڑی دا بیدینہ اثر وی حدیث پاک کے راغلی نبی علیہ السلام یو ظلم مسکولو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکولو دا سبا نو سورہ روم لستو نو دا قرآن شریف تلاوت پا نبی علیہ السلام گڑ وڈ شو نو کلچ نبی علیہ السلام دا مزن فارغ شو نو مخ روگر زولو وی صد حال دا باز خلقو چی او دا سونا صحیح طریقے سر نکی دا غ خلقو پا مونگ مز گڑ وڈ کو یعنی دیو مقتدی اثر پا امام تردی چی پا امام الانبیاء مغرزی دو یعنی دا اغیو کس دا او دس دا نقصان دا وجنا دمبرت جماعت متاثر شو چی پا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آغا تلاوت دا سور روم گڑ وڈ شو نا دیو کس دا او دس دا سین ادا کی دو طریقہ پٹل جماعت اثر غرزی پکار ادا دے اور اس تر رضا بے رغبتی دا دن نظمائی زتمند پیدا کی پخواب زنانا رالے زمیدار برالل دا بانڈی نا براغلی اخو نبی علیہ السلام تا بیوی مونگتا داو دس طریقہ او خیا مونگتا داو دس طریقہ او خیا او یقیناً چھ مونگتا داو دس چلنا رازی طالبان نا چھ مونگ پا درسنو کی تپوسو کنو چلنا ورزی نو عوام خلا غٹا خبر را دا وجوا چھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین آغای با جفرال لیو بل مشر تبیوی چھ مونگتا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مونتے ہو دسوک علی رضی اللہ تعالی عنہ تراغلی واکسان بھی مونگتا دا نبی علیہ السلام مونتے ہو دسوکا مونگتا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مونتے ہو دسوکا ناغ مسنونی طریقے مطابق چرے ہو دسو شی یقیناً دا آغی اثر پا مزغرزی او کا دس کی گڑ بڑوی نہ داغے اثر پموز غرزے گی او چپموز بانے اثر و غرزے دو
نو دا پا دین کی دستنی حیثیت لری، مز پا اسلام کی دستنی حیثیت لری. اور چو مز گڑ وڈ دے نو ایمان کی قوت نہ پیدا کی گی چی دا غا کون کے ادا کون کے دا منکرات و دا فحشاو نہ منع کی. ورنہ دا اللہ وعدہ دا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، مز دا بے حیائیو دا منکرات و منکول کئی، لیکن من منزو نہ کہو بیام رواجو نہ کہو، منزو نہ کہو بیام بدعات کہو، منزو نہ کہو بیام پا فحشا پٹے وی وی سیار او پدی سیزنو کی مبتلاو. معلوم دا شوا چی دا مز مز ندے، مز مز ندے، مز بانے محنت پکار دے نمائی عزت مندو. یو دیر لوی فقیح عالم ترشیو دے کوہاٹ علاقہ بانے بزرگ سڑے ہو، او آغا پا ڈوڑی بابا بانے مشہورو. نو یو طالب ور سرا یو کال دو تیر کلو، یو طالب لوی بچے سا دزدکلو، یو بابا جی موز مزدکو. وی تو خویر دیر مبارک او تکڑا سڑے، وی زمو خوگی رسپی نشو موز ملانے دزدکڑے، گورتا پا دو کالا کی مزدکو، مزدکول پکار دی زمائی زد پدی دو رکاتو بانے سس کی گی، پدی بانے سس ملاوی گی. او کچر داوی پا طریقہ دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. بازی سیر جداغی نظمو زنانا خو بالکل نا خبر دی چی سڑیم نکی مسواک یو مستقل سنت طریقہ تردی چی دا بازی محدثین و علماء پا نزبان دا واجب درجی لرسے درے. او پا سنتو کی محبوب شے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مسواکو ام المومنین نشا تپوسو کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم چکور تبرادن کی دو سبے کول وی مسواک بے وان وی گئی پہ خبر بات. نبی علیہ السلام چکور تبرادن کی دو نصبے کول مسواک بے وان خوب نچ برا پاس دی. نبی علیہ السلام بسکول داو دس نمخ کی پہ بسترب مسواک والو. نظر مسواک سنت طریقہ دا علماء لکلی دا باز خلقو کا غاہو نوی او که نوی پوز غنت مسواک دی دا سنت دادا کی دو دا پارا پخپل و رو او پخپل جب بانے وی مستقل سنت دی مسواک. او دا یوازی دا ناری نو دا پارا ندی، زنانا دا پارم دی، زنانا دو دین خبر ندی. او نماو تاکی دم رحمت شتا چه مسئلہ دا اللہ او دا اللہ دا رسول حکم واورو کور کی زنانو تو رسو. او لغن تی که پچھے او پا نور سو پیسی لگو چی او لس روپی پا دیمو لگو چی مسئلہ مور ادھرے او لس مسواکو نا کور تیوس. دا محبوب طریقہ وا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاو حدیث کی راغلی بائے صحابہ دا قلم غن تی زی گور دل تاو مسواکو نا پراتو دا صحابہ اکرام بگئی پا حبرمان دا صحابہ کرام رضوان حضرت زید ابن خالد الجہنی رضی اللہ تعالی عنہ دا غم مسواک بدل تپروت وازو کو مزلب و دردن امی اوالو سڑے تلاوت شروع کئی نومی ہوئی آباز روایاتو کراغلی من دوستازان نوری دلے و بیامو کتابنو کیو قتل چه قرآن سا عجیب کتاب دے دا اللہ دے زمونگا استاسو دے سر تعلق جوڑ کی، قرآن سر دے اللہ زمونگا تعلق جوڑ کی، قرآن لستو ویلو سرا اللہ تسڑے دمر محبوب کی گی. دا فرشتی راشی و گیر چاپی رتی راتاوش نو ایسو دینی کی گی فرشتی رانیز دی کی گی رانیز دی کی گی نو دا قاری پا دی خلبان خلکی گی سوک چو قرآن لولی قرآن سرا سڑے اللہ تا دمر محبوب گرزی فرشتی ور تا دور رانیز دیشی. حدیث کی راغلی چه فرشتہ راضی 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 دی تلاوت کون کی پدی خلبان خلکی دی ناغین او فرشتی دا بدبویی نڈی ری غٹ متاثر دا غڑی یعنی سخت نفرت کئی نو کدی خلی نبویزی نئی تزرر رسی نو دا قرآن دا تلاوت نمخ کی مسنون طریقہ سدا مسواک وہا پا غاخونو بانے پا جب بانے چه غا بدبویی لارش بدبوئی لاڑش آ فرشتو تا تکلیف نی لکه زکدا مسلو چی سڑے کچا پیاز او گوخری او جماعت تا دین رازی زکدا جماعت دا ذکر او دا تلاوت او دا اللہ دیا دولو زید ملائک برازی نو ملائکو تا ضرر رسی
نبی علیہ السلام یو میاش دا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکور کے ملماو نیوزل اغا طعام رولی گلو واپس راغے پاغی کی کچو بمونگا گڑوا نبی علیہ السلام تاسو خریز نخرم نویدہ اللہ حبیب تاسو نخرم مونگ سنگا اخرو ویزد آغا چا سرا ملاقاتو نکوم چا تاسو ملاقاتو نکوی نجمعات کی ہر قسم مثال پتور دو جمعے پر از غسلو لے سنتو چی سڑی نہ خلو بوئی زی دارنگ جامع گندے وی لکا باز خلق دا کاروبار پا جامو کی مسکئی اعلان کی زمانگ دا فقہ مسئلہ دا دا کاروبار پا جامو کی مسکول مکروح دے خواب خاتا زمیدار اینو زمیدارا کوا پا جامو بدلول سور وقت لگی صفا سترا او دا زیب و زینت پا جامو کی رب العالمین تو درے گا اللہ وی خضو زینتکم عند کل مسجد دا ہر عبادت پا وقت کی خائستہ خائستہ جامع را واچوا دانا چی دا کاروبار بائی سڑی نسخا بوئی زی پدی کی مسکول سری مکروح ہے بلکہ کہ اسڑے دا سی بوئی تی نزی اس کو چالسا ما خبرم نشکولے وہ دا شریعت حکم دا دے اللہ دے اسلامی قانون راولی وہی کہ اسڑی نا بوئی زی اور صفائی نا کئی اور خلق تی تنگ نی نا والے پاغی کی رازی سکی گی او یا درجی سیوا والے پاغی کی رازی او یا درجی سیوا والے رازی نمی سواک دا وجنا اور مسواک جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا محبوب دمگا علماء لکلی مسواک چی دا ہر یو بوٹی وی نخلا و بہتر دا دے چی سو بوٹی و لکا شجرت الزیتون دا خونہ ہونا دا آغی مسواک جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کرے شجرت العراق ورتوئی دی اردو کی ورتوئی پیلو پنجاب باز علاقوں کشتا خکل خکل میوم نیسی باز میوے تا کسپی نہیں بعض میوے تا کسرائی نبی علیہ السلام دا آغین میوو ذکر کولو نو آغا چالا پتے چی سہرا کے گڑی مڈی سرولی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام پوڑک والی کی مکی والاو دا پار پیوسو پیسو گڑی سرولی ہر نبی تقریباً گڑی سرولی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام گڑی سرولی نو صحابہ چکلا دا شجرت العراق داغ میوی ذکر کل رسول اللہ وی غطور توری پکیو گئی داغی بازی رنگ چی سور و تور شی نخوا گئی اوزن پکی سپین رنگ والے می دا داغا مسواک استعمال کرے علماء لکلی اگا آخر وقت کے زنکدن کی چی نبی علیہ السلام دوم الممنین پا جولے کی پروتو او پا دے کہ عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما دوم الممنین عائش صدیقی رضی اللہ تعالی عنہا کور تراغے نو دا صحابو عجیب شانو یا پا غاڑو کی توری او ڈالونا او نیزیوی نو یا پا لاسونو کی مسواکونو ننمت آغا اصلے ہم پریخے دا جہاد فی سبیل اللہ غالاو کڑی دا نو دے ضرور مسلمان دا قتلو دا پار ریر تک رائے او دا آغا دا پارے گرزائے کا اصلے حالی کپوگا کئیے کپا ٹوپا کلی نو دا مسلمان دا پارے گرزائے نبی علیہ السلام وی من حمل علینا السلاح فلیس مننا زمونگ دا پارے چی اسلحہ پوگا کڑی دا دماؤ متی نرے چی مسلمان با پی مڑکو او خپل رور تربور با پی مڑکو من حمل علینا السلاح فلیس مننا چاچی دا مسلمان دا قتلول دا پارا اسلحہ پوگا کڑی رسول اللہ وی زمانا نرے زماؤ متی نرے عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما را دن نشو اولاسو کی مسواک دے دا اللہ دا حبیب دے مسواک سر سور مینو سور مینو نبی علیہ السلام مسواک طرف تو قتل او قربان دے مزاج دے ام المومنین عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہا نچی دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا مزاج پوئی دا نبی علیہ السلام چی دا سو قتل آپ پوشا چی مسواک طرف تے توجہ دا دا اللہ نبی تے وی مسواک نو نبی علیہ السلام سر و خوزولو نو اغیر آواغ اس تو دخل رور دلا سنا علماء لیکنی دغا مسواک دا کجوری دا لخت دغا مسواک سو دا کجوری دا کجوری دا لخت نم مسواک جوری ام المومنین تا اللہ دیر لوی کمال ورکڑ دا دی کمال شانو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چی مسواک بوالو ندیل بے ورکو وی داو انزا لیکن دا سے اقل و فهم اللہ دیتا نصیب کرو دیب دوینزلو نمخ کی
آغا پہلا کی اوالو تبرک بے حاصل کو پلاڑ و مبارک دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچا لاڑ مبارک بخلے تلاڑے بدن تلاڑے نو چکل وخل لاڑ مسواک من بیا بے ہوئی ضرو کے بے ہو دام دا اللہ عجیب شانو چیدے دی بی بی او دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لاڑ مبارک آخر کی ملا یوزے کی نبی علیہ السلام تے چی مسواک ورکو نالک سخت وی نرم کم درتا نو نبی علیہ السلام سرو حضور نو ام المومنین پا خلک نرم کو او بے نبی علیہ السلام تورکو دم رمینا و دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے مسواک سر دا سی زنانا بم مسواک وی نارینا بم مسواک وی او مسواک والا سنت طریقہ دائی کم از کم زمین فقہاو لیکلی یو لیش مسواک تیوی او دی دیخی طرف نہ بیڑم بے شروع کے او پغاخو نبانے وے دا سی عرزن وے دا سی دا سی بے وے دا سی دا سی والونا حدیث کے منع راغلی زکا ورائی ورسر خرابی دا سی بے نوے نیغ نیغ پخلکی چیغی تو طولن وے بلکہ عرزن بے پغاخو نوے او پجبم وال او خاص کر سڑے دا خوب نرا پاسی نو چونکی میں دا خالی دا ناغ وقت کے ہلکا پورے مسواک رسول سنت طریقہ زکا میں دکا ڈک وی اور تم مسواک دا ہلکا پورے رسے نو الٹائی بو گی آس چیزیں پھوڑی دیا پر اوغر سے او کل دا خوب را پاس ہی میں دا خالی دا نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسواک بتر ہلکا پورے رسول تر ہلکا پورے بے رسول نو دا مسواک سنت وانے چمنگ ہوتا سو عمل شروع کو خوب نہ پاسے دو دا تلاوت نمخ کی کور تردن نکی دو پوخ کی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین مسواک بکم زیو لکثرنگ کاتب چی قلم دا دی غق دا پاس ای خی زمین پاو دا سنو کی نندا شینوی زمین پاو دا سنو کی زمائی زتمندو نندا شینوی مسواک استعمالو زمائی زتمندو شورو کول پکارے دے مسنونی طریقے سرا دا مستند و عالمان و ندا اودس طریقہ زدکے مخ پا قبلہ سڑے کی نی یا کم از کم چھے قبلی لے شانوی او خبر دارے چھے سڑے لوٹا ڈککی دی بجو سر اصراف راگے پیو لوٹا مانے چھتا اودس کے ندوکت تویشوی اب آدھے خلق و ردی پروانے کئی جماعت لراغے او دا بی اوبودی او بس را کولاوی کنو بیاولا ناس دے پا غسل خانہ کی کدی دیو بو حساب وشی نا غموز ارسلی پکی لانا ہر شی احتیاط پکار آ صحابی دے نہر پغارا صحابی او دس کولو نا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور تو ایدہ اسراف ہو لکے ویدہ اللہ حبیب پاو دس کی میں اسراف شتا ویاو کدی نہر پغارا ناسی نوم پکی اسراف شتا نہر پغاڑا کنی نہیں کہ خوبو کی کمی نہ راضی چیزان دا او دست دے اسراف نہ بچو ساتھ نارنگی غسل کے او بیا خاص کر دے خوڑے خیال پکار دے چیزا دے جمعہ تو بری او دا چاوش بھی نہ دا سا ضروری نہ چی خام خاگنی فرض دی چی تبا جمعہ تا او دست را رسے او غسل برا رسے تالا ضرورت تے بس یو پکے کلاو کا نور کا دیر شن نئی بدان لکلاو کی کرنا تالا ضرورت تے تلاوت کے جماعت تا اگلے ٹک دا بجلی دے دے دا پارا دا چھ پدی بتا تلاوت کے خوک پیو بل افکار کی گی نو دے براشی نو ٹول راڈونا و بلفونا و کلاو کی نو کدی دی حساب کتاب تا پسیوشی نو غموز دے سشو اسراف دا ناروا دے پا شریعت کے اسراف پارشی کی وی او دس کی سڑے اسراف نکے مخ پا کبلا بانی کی نی دا غینا مخ کی گورا بسم اللہ ہوئی بسم اللہ ویل دا او دس نمخ کی سنت طریقہ دا او دام روایاتو کی راغلی بسم اللہ چاہیے وی ٹول بدن پاک شی او کب بسم اللہ چاہنے انو او دس زمون پا مذہبوش و قطش لاسونے صفا شلو مخونا نو یو بسم اللہ الرحمن الرحیم سڑے ہوئی ناغی نمخ کی بیا گورا دی مڑون پوری دری پیری لاسونے ہوئی انزی او خلالو کی دو گوتو دیتا خلال وی تا گوتے پا گوتو کی ور کی او دا دی خبر خاص خیال ساتل پکار دی احادیثو کے راغلی غسل البراجم غسل البراجم دی گورا دی بندونو توی براجم
او دا کچره ګوت پیونه مګری کی خیرم پاتی کی را پورا صفا کی نه او تاسو سوچو کای کوم اورز باندې چی سنت طریقې مطابق دی بندونو باندې ګوت وې نو بیا ګوره موس کی به سرات ګوره غسل البراجم مستقل یو سنت او مستحب طریقہ ده لاسونه دی وینزل بیا بدری پیری خپل کیو بواچه او مسواک به استعمال کی خی طرف نه به شروع کی گس طرف پورے اور ختم مسواک کی سڑے مبالغہ کئی کوشش تھی کئی دم مسواک پوالو کی نبی علیہ السلام جبریل امین بار بار مات دم مسواک بارہ کے رات لو وی دمر مسواک موال چ رسول اللہ و عزت خپل اوروپ ختم دو یری دم خپل اوروپ ختم دو یری دم چورای ختم نش ندا بار بار جبریل امین دا اللہ دا طرف نا دم مسواک بارہ کے رات لو مسواک سڑے استعمال کی داغے نہ پس گورا پوزا پوزا کدری پیری سڑے ابو آچے او ابا چول بیا شنکو لا مستقل سنت تھی صفائی کی جو پوزی وہ دیکھا چگو تبانے دیکھا چگو تبانے دے پوز او کد خوب را پاسی دلے نو بیا دا پوزی پا صفائی کی دیر کوشش کول دکا بخاری شریف روایت تے چکل سڑے او دشی نو شیطان دا دیزلت دا دنکی دو سولاری دی کلا پخلا دنکی زکا چی سڑیا سویلے کئی کنا احا واس کئی نو حدیث کی داو چی پخلل علاس کی شیطان ور پوری خان دیو چی ترڑل پا دیلار ور دن ننش او دا کپ موس کی مینو سڑیا با پخلل علاس کی دی موس کی معداب دا دی ازمگا علماء اللہ مشامی و اسان طریقہ زدکڑی مو استادان ناوری دلی و بیامو کتابونو کیو کتا وی دا باسائی چی سڑیا کئی مو اتاسو لباسائی وایو کنا دا دا ناراستی علامائی وہی کل سڑی لباسائی راضی ابتدائی حالت کی دے دی وہی جدا شے پا حضور صلی اللہ علیہ وسلم من رات لو نو دی سر باسائی واپس کی یو دا تجربہ ہو کئی تاسو چونکہ دا دا ناراستی علامہ دا او ناراستی پا انبیاء علیہ السلام نوا زکا ناراستی او ناکار صفت دے کنا او انبیاء علیہ السلام دا ہر ناکار صفت نا معصوم ہو نو کل چلا باسائی راضی او تاو جدا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرات لباسائی با دربانے نرازی باسائی با نرازی دغه وخت کې په مسکی مې نخله پټول نو کله سړی د خوب راپاسي او دشي نو کله چې مسنونی طریقې سره ذکر نی کړي نو شیطان راشي او خیشوم د پوزې دا یو نرمی دی وډو کې څه شروع شي دې ته خیشوم وای دا وډو کې څه کوم شروع شي دې کې شپه تیرې او د دې خیشوم په ذریعه دماغ او زړه ته غلط خوبونه غلط خیالات او غلطی وسوسی وردن نکی وکلک آیات الکرسی سڑے ہوئی نو بیان نرانیز دیکی خو عالمانو لکلی چکل آیات الکرسی سڑی ویلی میں غلط خوب وینی او حدیث کی راز نبی علیہ السلام وی الحلم من الشیطان ناکار خوب دا شیطان پا طریقی نو علماء دا لکلی چی دا آیات الکرسی دا وجن نجدی نرازی خدا دا سے مکار دشمن دے چی دا کور نک بار ولاری وسوسا چولیش لکه بعضی خلق داوی چیرا آدم علیہ السلام د جنت دراوتو نمخ کی دیرا شڑلیو نو دادلی وسوسه سنگا واچولی دی لری نم وسوسا چولیش لکه دا سوال راضی دا روجی بارکی روجه کی تمام شیطانانو تڑلیش لیکن بیادا خلق سنگا جنگو نا کئی بار سڑیا سی جنگ نا کئی روجه کی داغین ورتیز نا اللہ حافظ ابن تیمی رحم اللہ ذکر کری داغیو کتاب دے حقیقت السیام ناغی کی دا ویلی چی نبی علیہ السلام ویلی چی شیطان تڑلے دینی نی ویلی چی مڑکڑیش او ایکل پا زنزیرونو کی تڑلے مجرم دمبر خطرناک کارو نکی چی زنزیرونو نبارے نکی اکثر دا غٹ غٹ مجرمان چی سشر فساد کل غواڑی نو چی تا یو کال توس پولس لور کی دے پیزانو نی چی نو رخل کل وی شر فساد کوئی او دا جیل نغلطی مشوری را لی او دا دا شیطان لری نمس وسا چولیش نو بیا دا پوزی پا صفائی کی کوشش پکار دے چی کل را پاس دا خوب او پوزی دے خواست صفا کنو وسوسی ختمش بیا دری پیری سڑی لپا ڈکا کی مخوین زی دا دیر آوال تردیز پوری او دا غگنو ندا دا مخی سا دری پیری سڑی مخوین زی سنت طریقی مطابق او روایاتو کی دار آغیلی گورا دسترگ دی گوٹتا دی وقت رفتا او دی گوٹ تا دی پوزی طرف تا دی تا حدیث کی وی الماق او الماق
دا مستقل مغل سنت طریقہ دا مخچویل دے کنا نو دی یوی یوی خبر بخیال ساتی چونکہ دا خبر مغل یاد نہیں خیال نہیں نموس کے فن نہیں دا دیستر گدا گٹ مغل بے دا گٹ مغل دا یو مستقل سنت او مستحب دی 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 زیونا مغل دیتا صدع وی دا غوگ او دارنگی دی تندی پا منز کی دا ویختو دا ایسا دیتا صدع وی خاص کر دا دی خیال ساتن بیا لاسونه تر سنگلو پوری وینزل او مغل چیزه وچ پاتی نش بیا دا سر مسحا بعض خلق کی ورا سر کی یو فرض دی یو لاس مقدار مانے سلورم ایسا فرض دا بعض طالبان دا عوام یو لاس مانے ٹو پیز سر اوچه تکی دا یو لاس پی ہوئی نو فرض من حیث الفرض دا شول خو سنت طریقی مطابق مسحا دا نشو سنت طریقی مسحا دا طریقہ دا لاسونه با لواندکی او دې نه بکی دی دا سه به بوزي د سر د دې اډو کې اخیره نه یزي ته وي قفا هغه پر بوره سه بیا به واپس راولي او د دغه لونوالی باندې بغغونه مسکه باز خلک غغونو مسه چل نه ورزي بس خدا سه دا سي کی اعلان کی طریقه دا وګوره ما لګورې دې طرف والے کسان د سر اغلونواله د سر اغلونوالی ایسا بس د غغونو د مسه لپاره کافی ده د دې ګوتې په ذریعه به د غوګونو د دې دنه یې مسح کې او د دې د ابهام او دې په ذریعه به بار کې ګور دې نه شروع شو دا ګوتا نو دا سه برازي رازي رازي بیا به د غوګ په دې شروع کې وردن نه کې دې نه مغټه ګوتا کې دي نو دا سه به کې نو د غوګ ظاهري او باهري زره یې صفات نه شو نامون طالبان نم تپوس کړه وانو نم کړه د غوګ د مسه چل چاله نه ورسی دارنگی دی طرف والا کسان گوری گوری دادو گو تی لوندی شوی او آغا دا سر دا مسی لنوال کافی دی نو دیده نده گو تا کی خوا دیده نده گو تا کی خوا نو دا سی بشورو شی دا سی بیراوالی دا غوک دی سراخ که بیور که بیا با دا غطا گو تا دیده کی دی دا سی برا شی نو دا دا غوک صحیح طریقی سر مسحا دا بعض روایتو که مستقل راغلی گو تا لنده کی او بیا دا سر دا سٹ مسحا زمون دا علماء و پنیز بانے چاویلی مستحب او سوک دا جواز قائل لی قو آغا کمی طریقی سر چی مون مسحا کو نا آغا دا طول پا مذہب ناروار مون دا سے مسحا کو دیتا سٹ نو ایدا غو تمرائی مسحا کے مون دا سے کو که نکو دا تھی دیرے پوری روڑا رو سی دا مسحا دا اچا پنیز جیز نو دا سٹ مسحا گور داوا دا گو تی دلوندے کی او بس دا سے کا دا سے کا بس او دا سی دی دے لے چراولی نو دا خطد رقبینا حلقوم ترالے مرائی ترالے او دا دا اچھا پنیز ناروانو بلکی اغا درجی دا بدعاتو تا دیزان رو رسول دی طریقی سر سڑے ہو کی بیا خبیوین دی سڑے او دی منز منز کی گورا دعا گانی دی یو مسنون دعا علماء ذکر کرے اللہ مغفر لی زنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی دا او دس منز کی دا دعا کوا دہر اندام سرم زمون فقہا و دعاگانے ذکر کری عام محدثین وی علامہ نووی وی چہ دا دعاگانے ثابتی نہیں دی و زمون دی دور کی اولی محدث تیرو علامہ محمد یوسف بنوری نور اللہ مرقدہو دا جامع بنوری ٹاؤن محتمم دے نداغ یو بہترین کتاب دے اغیت وی معارف السنن نو پا معارف السنن کی غویلی چه دا دعاگان دا هر اندام سره چه فقهاو ذکر کری چه مخ سر بداوه لا سر بداوه خیلا سر بداوه گس سر بداوه دا سر پا مسه پا وقت کی بداوه دا غگونو دا مسه پا وقت کی بداوه دا روایات اگر چه ضعیف تی و پا فضائل العامال کی دیده که معتبر دی نو کدا چاوی نو دا بدعت اغا درجی تا نرسی بلکی جائز دی بلکی اغای دام لکلی اغای مسئلہ دا اغای نمخ کی نور علماؤں لکلی زمونگ پا فقہاو کی علامہ ابن حمام فتح القدیر لکلی چھے پا ضعیف حدیث بانے ام استحباب ثبوت پر رازی دارنگ علامہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ فتح الملہم کی لکلی او دغز ہے کہ علامہ بنوری نور اللہ مرقدہو معارف السنن کی وی چھے امام سیوطی رحمت اللہ علیہ مویلہ کا تقریب کی غلی کلی
چه په حدیث ضعیف بانم استحباب ثابتی گی دا دا بعض محدثین و مسلک نو کدا فقهاو کمی دعاگانی دا وگ دا سٹ دا سر دا لاز دا خبو دا وینزولو سر ذکر کری چاوی نو دیر خ خبر را او بیا خبی سڑی وینزی خوگورا مس خبا که دا دی خبو دیکا چی گو تبانه بعض خلق صرف پا دی گروت که دا سی کئی دا مس اینا دا سی مس خبا که چی دا گوت دا دی گوت نو گیر چا پیر راتاو شی و پا منز کی مردن نشی دی ترتیب سر مس آو که بیا آغا مسنون دعا ہوئے اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اگر پس غنور کم دعاگان راغلی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك و باز پکی گتو چته اسمان طرف تا گوری نو عالمانو لیکلی د دې خبرې سو ثبوت نشته او کوم روایتو کې چې اسمان قتل او گتو چتول راغلی نو اغا روایتو نا سندن ثابت نی دا طریقی سر سڑے او دسو کی او دس نا کو عبو پاتی وی علی رضی اللہ تعالیٰ نا او دس کولو نا باقی من دا عبد او دس سی کی ویس کلی پو والا روانے اللہ دی منگو تاسول توفیق را کی چی دا منگا ہر عمل دا سنت طریقی مطابق شی دا والیم